مشر علی وزیر صاحب دی بار داول روان دی د عدنان شهید شنوري داول روان دی په دې د کرخونو په چکپوز باندې ودرونه دی کم چې د انتظامیه ولا دی خو صدور دی غو نه پختنه کوي هغه وی چې موږ له سپتام نشته دی خولي اډر دی په سم خاډر دی د په سم خاډر څوک یې مخ یو الله مانو بل خو په سم غمو څوک نه مانو دا څوک دی موږ دی چې په سم خبر کا چې دا څل نه پرې ګرنو مرر ته وخل چې په سم خپل نه يم نو دا موږ نه پرې ګرو موږ به مغه وکړو و دا اوس لګیا دی و نه پرې ګدو نه پرې ګدو ټوله په چې مولا ملګری ورسته کو چار چتاو او دلته روشو او علي وزیر مجدان دا هغه بند کړه دا او نور مسره خپل ملګری دی ویس بدامن لگی مخ کې د خطر شنوري شهید کلا چې جنو غلا منظور پښتین روان هم دلته و درول او د خپل خصه دور و درول او کرنلونو جرنلونو اډر وشي دا بیا در مخ کې و در نه و دروي موږ دوه لا سولو ګړو چې تاسو خپل بردوله پښتنوله او قبایلی هغه روایت په جون کې بدو کو تاریخ جوړ کو ته وایي چې موږ ما دی دا ولا روان د تل نه پر ګرو نو ټول خصوصا شنور ولا تاسو مرو و تاسو دا ولا روان دی او مخکې منظور پښتین او هغه د مونږ د دغه شون ته د سیټی ډی ولا ول د وشتو درې کمبر خېلو جنوزی په بند کړي ویل او نه په بند کړو دغه مشر روغلو منظور پښتین او هغه ما غل نه مو کړه جلسې مو شول احتجاج مو شول او د مخکې جنوزی لون بندو اوس ټول د دنیا ته لاشي فخر خبره مول دی فخر قبایله مول دی فخر افریدی مول دی خالی وزیر نه پرګری سلا منظور پښتین نه پرګری سلا سلا چې فخر خبر او افریدی و د بل او بل خو هغه خود نشي کولای هغه خبره خو نشي کولای دا ټول خلک پیدل روانې دا به مونږ دغه نه په هر صورت بوزو چې به په یادر کایم نو رسوري ګو دا ټول ملګری دي او په یادر کایم نو رسوري ګو ټول به مو ان شاء الله چې هر څه کېږي دا د مونږ خپل حق دی وسته مو د ولانه پرګری دومره ریاست ظلم شوی دی دومره د جنرالون چوی دی چې مونږ یو ورور روان د ول او ټول خلک دتی سیاسي خلک دم چې مذهبي خلک دم چې چې یو علي وزیر روان یا مسن د وړ روان یا منظور پښتین نه دی په ټیمپل ملګری روان نه پرګری نو ټول لا بلنه دو دوت روشو دلته او په هر طریقه باندې چې پښتنه او ګزدا علي وزیر څوک نه پرګری پارلیمنټری اندای الیکټډ مېم د دې ټولو دا سوال کوم چې ګورا مونږ په تخې ته جو اغا سره همدردی کوو صرف دا وایو چې بچا و چت کړی دی عدالتونه دی اوس وړی دی په فټه تن نوتړي دی عدالتونه الته خپل کار کوي بچ ته څوک چتوې ته عدالت ته پیش کوا چې مجرم وي بالکل جرم سزا دا ورته ملاوي شي چې بې ګناه وي بالکل ته پریک دا نو دا څه خو نه کیږي چې ته یو چت کې او بیا دوه مشپې لاس واچ لاس کیک دی چې دا سټی ډی سره درې میاشتې مخته و چت شوی دی او نن یې ته په مقابله کې وژنې دا دی هم کنه چې کورونا عمران شول د چاپنه عمران شول کلی راغل را بهر تر او وتل د چاپنه مو وتل آیا خلک ورکشوی دي ا د شتګرد په غیله کې تر اوسه پر ژوند نه کوي اوس خو مختخ عدالتونه دي د تاول کړي او دفترونه دي د تاول کړي او د مو ژوند دي د تاول کړي اوس خو د امن په نامه کمیټې په نامه باندې دفترونه ور کړی دي کاروبار باندې قبضه ده ګوره اوس دا دي چې ژوند نه غواړم په دې وطن کې ژوند نه غواړم دا د ماده ژوند نه ساره وي دا راته وایي ورته مې چې پښتون ته ژوند ورکا پښتون خپل مخه ته پریږده چې پښتون په آزاد توګه تعلیم وکي کاروبار وکي او تا چې کوم فرایز دی پاین کې د نن هغه ته ورکا خو ا دا وای چې نه زبا دغه خلک په تاسو باندې مسلط کومه چې څوک سکولونه ورنوي څوک هسپتالونه ورنوي او بل بیا د سکیورټي ادارو هغه کردار چې کوم د نور پاکستان د پاره دی زمونږ د پښتون د پاره بیل دی دلته اوس تاسو وګورئ لکه د عدنان شنواره دی مونږ په دې باندې مونږ ته پته نشته چې دې به ګناه کړی وي یا به نه وي کړی خو تا عدالتونه دې راوستل تا پولیس راوسته تا اوس انویسټیګیشن ادارې هلته موجودې دي تې په هغه باندې ولې نه کوې او ته دوهمه درې میاشتې د مخته وړې وي او ته یې غورځار کې ته ووایې چې دې په مقابله کې مړ شو نو مونږ ټولو خلکو ولسونو ته دا سوال کوو مینت کوو چې مونږ مزید به داسې مجبور هم نه کی مونږ د نور پښتون قام ته جنگ نه تنگ شوی دی پښتون قام د خپل وطن د قام ترقی غواړي راځي چې ټوله سونه سره ورکو ټوله ملګرتیا سره وکړو زنن خیبر ته روان یم خیبر ته ته د خلک بوي چې د خدای خلک ډرامې کوي چې و طرف ته پاتېه ته درومي بل په چې پوج باندې نه پریږدي بیا دنیا ته وایي په فیسبوک باندې را درومي
هغه ملګرو غلطی کړی چې هغه تول چې مونږ تاسو اعلان مکه مونږ په پټه در درمو هغه کې به د شانه غلطی شوی مونږ په هغه پسې نه درمو خو مونږ دا وعده در سره چرته پښتون په تکلیف کې وي مونږ به ځان ورته رسوو مونږ به ورته حاضریږو مونږ به دوی ته وایو چې مونږ مزید تاسو زیاتی ته نه ورکوو مزید مونږ مړی نشو اوچتولی مزید مونږ خپل کورونه نشو بربادولی نن ته راوشه تا انرژي راوستې ده دلته انرژي د تشې ته راوستې ده ټول د پښتنو کاروبار دې پې تباه کړو امن کمیټې دې راوستې ده دې شې ته دې راوستې ده چې په سل کې 5 روپۍ ځان ته کېږدي د 5 کم 100 روپۍ درکوي نو مونږ د دې ټول مزاحمت کوو او دغه لپاره به مونږ عملی کار کوو عملی جدوجہد کوو او ان شاء الله تعالی مونږ تاسو ټول ورونه یو د دې خاورې بچیان یو هغه هم که وزیرستان دی هغه هم که کوټه ده هم که پېښور دی هم که کوم ځای دی هم که په کراچي کې ده چې هلته د پښتنو سره زیاتی کېږي مونږ به ورته ولاړو مونږ نه په جیلونه باندې یو دی دې بار بار کوشش په مونږ باندې کړی دی د مرګ کوشش یې راباندې کړی دی د نیولو کوشش یې راباندې کړی دی دا نورو بارونه راته تبا کړی دي خو مونږ دا د خپل کام سره وعده کړی ده چې تر څو پورې زموږ په وجود کې وینه او سایه وي تر هغو پورې به تاسو سره ولاړو په شاکی ګو بنا ان شاء الله تعالی بیا در سره ولاړ یو ولاړ به وو ډیره مننه دا خبره کوم غورو دل چې ټول عمل به وکړو او پریدای وشه نور را غونډ شو ټول څه وته زور وراسي کو او په زور یې پښتنه او د تل عدالت ته کوي ټول پریدل به ګورې ته روش نه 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 ظلم دی سر